Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nanane zamunga topic di lung volume or lung capacity. Lung volume munga satawayu the total volume of air that can taken into the lungs. Zamung sara pa lungs ta sumra volume matlab chi sumra hawa zamunga lungs ta danda kawale shi sumra miqdar da hawa zamunga lungs ta war danda kidi shi hagi ta munga sanam wayu lung volume warta wayu. Was lung capacity munga satawayu total capacity of lungs zamung sara the lungs total capacity ta چې په lungs کې زموږ سره څومره هوا راځي هغه ته موږ سنم وایو lung capacity وایو. زموږ سره په adult په عام انسان کې چې دی نو 5.5 لیټر هوا چې دی نو هغه په lungs کې راځي. lung capacity زموږ سره بیا په 4 types دي. دا غي زموږ سره 4 types دي: tidal air, complemental air, vital capacity, residual air. tidal air موږ څه ته وایو؟ tidal air چې دی وایي the amount of air that is taken in and given out during respiration. وایي کله چې during breathing. ٹھیک شو؟ موږ کله breathing مطلب سا اخلو نارملی مونږ سا اخلو د ریسټ په کنډیشن کې ایکسرسایز کې نو چې کله مونږ نارملی سا اخلو او څومره هوا مونږ خپل لنګز ته وردنده کوو هغې ته مونږ ټایډل ایر وایو. ټیک شو. کمپلیمنټل ایر مونږ هغې ته وایو د والیوم اف ایر دیټ از ټیکن plus given out during exercise. کله چې موږ ایکسرسایز کوو او څومره هوا موږ خپل لنګز ته خپل پړپوسانو ته وردنده کوو هغه هوا ته موږ څه نوم وایو؟ کمپلیمنټل ایر. زموږ سره کمپلیمنټل ایر چې دی نو هغه نارملی چې 3.5 لیټر ایوریج دی. ټیک شو. 3.5 لیټر زموږ سره نارملی کمپلیمنټل ایر. وایټل کیپیسټي موږ څه ته وایو؟ موږ وایو سم اف ټایډل پلس کمپلیمنټل ایر. کله چې موږ ټایډل او کمپلیمنټل ایر جمع کو او زموږ سره کم سیز راشي کم ویلیو راشي نو هغې ته موږ څه نوم وایو؟ وایټل کیپیسټي ورته وایو. ټیک شو. بل زموږ سره ریزیډیول دی. ریزیډیول ایر د والیوم اف ایر دیټ از لیفټ ان لنګز آفټر فورس ایکسهیلیشن. بای فورس موږ ایکسهیلیشن وکړو. موږ بای فورس د خپل باډي نه هوا بهر ته راوباسو. ټیک شو. بای فورس مونږ د خپل باډي نه هوا بهر ته راوباسو او څومره هوا ټیک شو زموږ په لنګز کې بیا هم پاتې شوه. ټیک شو. مونږ سا بهر ته پریدو بای فورس او زموږ سره په لنګز کې بیا هم هوا پاتې شوه نو هغې ته مونږ څه نوم وایو؟ ریزیډیول ایر ورته وایو. ګورئ د والیوم اف ایر هغه د ایر هغه والیوم دیټ از لیفټ کم چې پاتې شي ان لنګز په پړپوسانو کې آفټر فورس ایکسیلیشن. د فورس ایکسیلیشن نه پس چې زمونږ په لنګز کې هوا پاتې شي هغې ته مونږ ریزیډیول ایر وایو او ریزیډیول ایر چې دی زمونږ سره نارملی 1.5 لیټر وي. ټیک شو. ټوټل لنګ کیپیسټي مونږ وایو که نه لنګ کیپیسټي نو زمونږ سره ټوټل لنګ کیپیسټي څه دی؟ وایي سم اف وایټل ایر پلس ریزیډیول ایر کیپیسټي. کله چې مونږ د وایټل ایر کیپیسټي د هغې ټوټل مطلب په هغې کې مونږ دا دوه یو ځای جمع کړي که نه چې دا دواړه جمع پلس ریزیډیول ایر. ټیک شو. یا مونږ وایو چې د ټایډل پلس کمپلیمنټل او پلس ریزیډیول دا درې واړه چې مونږ کله جمع کوو نو دې ټول ته مونږ څه وایو؟ لنګ کیپیسټي ورته وایو. ټیک شو. هو ګورئ سم اف ټوټل وایټل ایر ټوټل وایټل ایر. ټیک شو. ټوټل وایټل ایر مونږ څه ته وایو؟ دا دواړه چې جمع کړو دې ته مونږ ټوټل وایټل ایر وایو. ټیک شو. ایر کیپیسټي پلس ریزیډیول ایر کیپیسټي. زموږ سره ریزیډیول ایر کیپیسټي دا چې مونږ ټوټل جمع کړو نو زموږ سره څه راشي؟ زموږ سره ټوټل لنګ کیپیسټي راشي. چې مونږ کله دا جمع کړو ګورئ ټایډل ایر زموږ سره 0.5 دی. کمپلیمنټل ایر زموږ سره 3.5 دی او ریزیډیول زموږ سره چې دی نو هغه 1.5 دی. دا ټول چې مونږ راجمع کړو ټیک شو نو دا 15 شو. 15 ون بره. ټیک شو. دا زموږ سره 5.5 راغی. ټوټل چې دی نو زموږ سره 5. که په دې طریقې کوئ چې وایټل پلس ریزیډیول نو ګوره دا زموږ سره وایټل دی او دا پلس ریزیډیول دا دواړه زموږ سره
لنګ کیپیسټي ټوټل لنګ کیپیسټي او موږ وایو چې د یو اډلټ انسان چې دی د هغه لنګ کیپیسټي به څومره 5.5 لیټر وي. ټیک شو دا دواړه ویلیوز چې دي نو دا یو شان دي. شارټ لیور ته ګورئ لنګ والیوم موږ هغې ته وایو چې زموږ په لنګس کې ګورئ چې زموږ په لنګس کې څومره د ایر والیوم راتلی شي. ټیک شو هغې ته موږ لنګ والیوم وایو. ټوټل لنګ کیپیسټي موږ هغې ته وایو چې زموږ په لنګس ټوټل کیپیسټي اف لنګ چې زموږ په لنګس کې کیپیسټي څومره ده څومره هوا زموږ په لنګس کې راتلی شي. ټیک شو چې په لنګس کې څومره ځای دی چې زموږ سره پکې هوا راځي. بیا ټایډل چې موږ په نارمل حالات کې یو په ریسټ کې یو نو هغې ته موږ او څومره هوا وردنده کو خپل باډي ته نو هغې ته موږ ټایډل ایر وایو. ټیک شو کمپلیمنټل چې کله موږ ایکسرسایز کوو نو چې موږ ایکسرسایز کوو او څومره هوا خپل باډي ته خپل لنګس ته وردنده کوو نو هغې ته موږ کمپلیمنټل وایو. ټیک شو وایټل موږ د دې دواړو جمع ته وایو. ټیک شو ټایډل پلس کمپلیمنټل چې کله موږ جمع کوو د هغې ته موږ وایټل وایو. وایټل هغې ته وایو. ټیک شو ریزیډیول موږ هغې ته وایو چې کله موږ بای پورس د خپل لنګس نه هوا راوباسو او بیا پکې هم څومره هوا پاتې شي هغې ته موږ ریزیډیول ایر وایو. ټیک شو بای پورس د خپل باډي نه هوا راوباسو او بیا پکې هم هوا پاتې شي هغې ته موږ ریزیډیول ایر وایو. ټوټل لنګ کیپیسټي موږ لنګ کیپیسټي ته ټوټل لنګ کیپیسټي هم وایو. کله چې موږ دا وایټل پلس ریزیډیول لا جمع کوو نو دا موږ له ټوټل لنګ کیپیسټي راکوي یا موږ ټایډل پلس کمپلیمنټل پلس ریزیډیول دا درې واړه را جمع کوو نو دا هم موږ له ټوټل لنګ کیپیسټي راکوي او زموږ سره ټوټل لنګ کیپیسټي چې ده نو هغه 5.5 لیټر دا په عام انسان کې ده. ټیک شو